السلام علیکم مینوال څنګه ستې ټیک ټاک مینوال تاسو مونږ کته شي دا ټیم مونږ راغلیو شاهی باغ اکیډمی کرکټ گراؤنڈ ماشاءالله ډیر ښهستا گراؤنڈ دی ارباب میا سټیډیم سره خواته دی زما سره ملګری دی دا ملګری خو انډر 19 کې لوبه کوي انډر 19 کې جی جی او انډر 16 هم تاسو ملګری او تاسو انډر 13 کې او جی صحیح راځي چې د ګراوند ویزیو ټوکو باران وریږي او ګراؤنڈ بالکل خالی دی ماشاءالله ډیر ښهستا ګراؤنڈ دی او ستاسو سره نن د دې ګراؤنڈ اپډیټ سره کوي انشاءالله زموږ سره اوسئ لا وګورئ پچ سایډ ته موږ ځو پچ خراب کله یار باران ډیر نقصان شکل دا وګورئ دا دیو دې ته جم خانه کرکټ ګراؤنڈ هم وای او دا د ارباب نیا سټیډیم سره خواته تاسو وینئ دا مخې ته د ارباب نیا کرکټ سټیډیم دی ماشاءالله دا وګورئ ډیرې زیاتې اوبه ولاړې دي او بالکل ګراؤنڈ داسې دی چې یو قسم نه دی راغلی کم کلب ملګري چې دي کلب کم ملګري لوبه کوي هغه یو هم نه دی راغلی دا وګورئ ګراؤنڈ باران اوس هم وریږي دا مخې ته کو تاسو وینئ د ارباب نیا سټیډیم دی او اخواته وه ګراؤنڈ کې کار روان دی دا اوس موږ پچ سایډ ته روان یو تر دې یو د پچ جایزه به موږ ګالو چې پچ خراب شوی خو نه دی دا رولر ولاړ دی وګورئ مینه والو دې باندې پچ رولر رولنګ کوي پچ خو ډیر خراب کلی یار ډیره زیاته اوبه پې ولاړه ده دا وګورئ ډیر ښهستا ګراؤنڈ دی مینه والو ډیر مزیدار ګراؤنڈ دی دلته دا ټول کم کرکټرز چې دي دا راځي افغانستان شهزاد هم اوس راغلی ولاړی هغه هم معلومات کولو چې ګراؤنڈ باندې لوبه کیږي او که نه کیږي خو باران دی هېڅ امکانات نشته نور د پاکستان کم پلیران چې دي هغه هم راځي دلته پریکټس کوي دا وګورئ اخوا ته ارباب نیا سټیډیم دی دا تاسو وینئ مینهوالو هلته هم کار روان دی هغه هم انشاءالله جلد تیارېږي او دا وګورئ دا د دې فچ دغه دی د پچ رپورټ دی ډېر پچ خراب دی وګورئ باران پې شوی دې کې به ورځې لګي کم از کم هفته به پکې لګي نو دا صورت حال دی د دې ځي باران وریږي ډېر تیز مکمل طور هر څه بند دي دا اپډیټس دي دغه ملګري هم راغلي دي دې ولا هم تپوسونه کوو چې یاره دوی دلته لوبه کوي او که نه ملګري دلته څومره وخت وشو چې دا باران وریږي د دې خو نن دویمه ورځ ده غالباً دویمه ورځ ده او موسمیات خو دوه ورځې نور هم ورکړي خو پچ ډېر خراب دی دې باندې به ورځې لګي پچ او دېږې خو پنځه شپږ ورځې نور هم لګي وچې دپاره او شهزاد هم اوس راغلی او شهزاد او رضوان به ابتهار به دا خو راځي دلته پریکټس ته چې په دلته یا و ته بیټسمین که بالر یې خو بالر یم او دا لک بیټسمین دی دا مرګ ته فاسټ بالنګ کې او سپیډ دې څنګه ښه دی سپیډ خو ماشاءالله ښه دی الله دې کامیاب کړه او دا میسج کو پی سی بي والا اوري خاص کا کم چیف سلیکټر چې راغلی شاهد افریدی دلته دې فوکس ورکې په دې ګراؤنڈ کې دلته ډېر زبردست ټیلنټ موجود دی او ستا څه نوم دی محمد وصال محمد وصال د دې نوم دی ماشاءالله دا فاسټ بالنګ کوي انډر 13 کې جی جی انډر 13 کې دا ماشاءالله ډېر ښه پرفارمنس هم ورکوي نو دلته دې فوکس وشي په دې ګراؤنڈ دلته کم پلیران لوبه کوي ماشاءالله ډېر ښه فیسیلیټیز دي دا تاسو مخې ته نه دا ارباب نیا سټیډیم دی
مینوالو ډیره مزیدار ویډیو راغلی، امید لرو چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوی. مینوالو دا ویډیو مخه ته شیرم کوي د مرګرو سره، کم مرګری چې د کرکټ سره مینه ساتي، کم مرګری چې د لوبو سره مینه ساتي، هغه ته دا ویډیو ولېږئ، هغه ته فارورډ کوي. کم مرګری چې په د ملک لبار دی، مسافر دی، مسافرونو ته هم دا ویډیو ولېږئ. مینوالو دا زما یوټیوب چینل دی، الحمدلله ستاسو په مدد سره ډیر ښه روان دی، ډیره مننه، شکریا. مینوالو دا یوټیوب چینل سبسکرایب هم کوي، دا د بیل نشان لاندې ښکاري، دا د بیل نشان هم ورسره ووهئ او ټول ملګري شیر کوي. ټول ملګري د خپل ځان خیال ساتئ. ډیره مننه، جزاک الله خیر، د الله فامان.